Welcome to Computer Education Pakistan. Body parts name. د بدن د برخو نومونه. Eyebrow. ورځه ورځګه. Eye. سترګه. Teeth. غاښونه. Hand. لاس. Nose. پزه. Ear. غوږ. Arm. لچ. Foot. پښه. Hair. ویښته زلفې ویښتان. Mouth. خوله. Leg. لنګي. Tongue. ژبه. Chest. ځیګر. ټټر. کوګل. د کتلو دپاره مننه. خوښې کړئ، راسره اوسئ، له کورنیو ملګرو سره یې شریک کړئ. په مخه مو ښه شه.